نو زه راځم که زه غواړم د دې کمپیوټر باره کې ټول معلومات ترلاسه کړم نو زه راځم لکه کمپیوټر کې کوم پروسیسر دی کومه وینډوز پکې کارېدل مطلب څونه ریم دی پکې څومره هارډ ډسک دی پکې نو هغه ټول معلومات زه د دې نه کتلی شم نو رالو ما ورته په رن کې ولیکل MS-Info32 زه رالم رن کمانډ ته رالم دلته مې ورته ولیکل MS-Info32 او دا مې اوکې کو دا چې مې اوکې کو ما سره یوه نوې وینډوز راغله هلته ګوره اولنی لیکلی دی سیسټم سمري اولنی اپشن دلته OS نیم OS معنا ده اپریټینګ سیسټم OS څه معنا OS په غټو تورو لیکل شوی دی OS معنا operating system وینډوز دا ټول یو خبرې دي څوک ورته OS وایي څوک ورته operating system وایي څوک ورته وینډوز وایي دا درې واړه یو خبرې دي زه رالم دلته ما سره مایکروسافټ وینډوز 10 لیکل شوي دي ګوره ما سره 10 وینډوز انسټال ده او انټرپرایز ایډیشن ده او ورژن یې کوم یو دی ورژن نوم لیکل شوی دی ګوره ورپسې د کمپیوټر سیسټم ماډل دی کمپیوټر د کوم ماډل دی ګوره لیټیټیوډ 335 ماډل دی سیسټم ټایپ پکې کوم یو دی سیسټم ټایپ پکې نو زه دلته اوس ګوره ما سره د کمپیوټر ماډل وایي د کوم ماډل دی نو 335 ماډل دی لیټیټیوډ سیسټم ټایپ پکې کوم دی سیسټم ټایپ نه مطلب 100 بیټا پروسیسر پکې لګېدل دی ګوره 4 بیټا پروسیسر دی پکې په کومو کمپیوټرو کې چې دا پروسیسر 2 بیټا هغه کمپیوټر قیمت هم ارزانه وي او پروسیسر پکې کوم دی ګوره انټل کور i5 دی پکې کور i5 دی پکې ورپسې زه به دې یو سکرین شاټ واخلم دلته یو څو خبرې دي چې زه به دا دې نه داسې سکرین شاټ واخلم صحیح رانغلې زه به راشم نیو ون به واخلم نیو ون زه به دې نه فول سکرین شاټ واخلم راځم دلته ګوره بل دی ما سره پکې پروسیسر ګوره کور i5 پروسیسر دی پکې او دلته وایي کم جنریشن دی ستا کمپیوټر نو ګوره دلته لیکل شوي دي 3 لیکل شوي صحیح 3 دې طرف نه ګوره دا 1 2 3 دلته چې کومه دلته لیکل شوی د دې نه به یو صرف کم کړي لکه دلته لیکل شوي 3 نه چې یو کم کړو 2 نو دا اوس د سیکنډ جنریشن دویم جنریشن کمپیوټر دی که دلته 4 لیکل شوي نو مطلب دریم جنریشن کمپیوټر دی که 5 لیکل شوي 4م جنریشن کمپیوټر دی نو دغه شو موږ سره د جنریشن خبرې ورپسې ګوره دلته لاندې راشي لاندې پکې ریم دی پکې څونه ګوره ریم دی پکې دلته ګوره 4 GB ریم پکې لګېدلی دی کمپیوټر کې او دلته ګوره څونه پکې مطلب د لاسرسي وړ ده ورپسې لاندې نور راشي نو ټول معلومات دلته شته دی ورسره ورپسې بل هارډویر ریسورس ورته راشي هارډویر ریسورسز کې مطلب دلته راشي انپوټ آوټپوټ ډیوایسز ته راشي ممري ته راشي ممري چک کې نو هغه ټول معلومات موږ سره دلته موجود دي کمپوننټ ته راشي کمپوننټ کې ګوره CD ROM پکې د کمې کمپنۍ لګېدلی دی کار کوي که نه کوي ټول معلومات کتلی شي ورپسې ساوند ډسپلی ده پکې ډسپلی ته که راشم ډسپلی کې موږ سره یو ډېر مهم خبرې وي چې اډاپټډ ریم دي ګوره تقریبا 2 GB ریم لګېدلی دی دغه په زیاترو کمپیوټرو کې دغه اډاپټډ ریم نه وي خو زیاتره یو وجه په دې وجې کله تاسو ډرایور انسټال نه وي نو دغه اډاپټډ ریم چې پکې دلته 0 لیکلی صحیح ډرایور چې نه انسټال 0 زیاتره کسان به وایي چې مطلب زمونږ کې 0 دی موږ یې مطلب یا غولولي یا بل څه خو نه هغې سره ډرایور نه ډرایور چې انسټال کړي بیا دلته پته لګېږي په زیاترو کمپیوټرو کې دا راځي خو د کومو کمپیوټرو څخه چې ایستلي وي نو د هغې قیمت هم ډېر ارزانه وي دا میمري مطلب د ګیم دپاره یا مطلب دا سکرین چې عکس ډېر صفا ښایي یا ویډیو صفا ښایي د هغې دپاره استفاده کېږي خو دلته ګوره دلته اوس ګوره انټل HD ګرافیکس 4000 دا پکې انسټال دی مطلب ډرایور زما کمپیوټر کې انسټال دی په دې خاطر ما سره یې ښایي که تاسو سره ډرایور نه انسټال نو تاسو سره دلته بیا 0 ښایي نو دا تاسو به هم ګورئ د کمپیوټر د اخیستلو په وخت کې څونه پکې انسټال دی بل ورپسې که زه راشم انپوټ ته راشم دلته ګوره انپوټ کې ټولې خبرې دلته کماینډس باندې کلیک کې بېرته ټول غونډېږي او سافټویر کمپوننټ ته که راشي سیسټم ډرایوز ته راشي نو ټول کتلی شي دې نه که زه راشم ورپسې او که زه اوس راشم مطلب زه خپل هارډ ډسک چک کوم چې د کومې کمپنۍ د څونه معلومات دي پکې 100 GB دی نو که زه راشم دې کمپوننټ باندې دغې پلس علامې باندې کلیک کړم او دلته اوس راشي ګوره ته لاندې لیکل شوی سټوریج کې هم پلس دی دا پلس باندې به کلیک وکړي لاندې ګوره ما سره راځي ډرایوز راځي ګوره ما سره سی ډرایو دی سی ډرایو چې دی مطلب تقریبا 90 GB دی او پری سپیس پکې 45 GB دی نو هغه معلومات دي پکې ورپسې ډي ډرایو دی ډي ډرایو چې دی ما سره 50 GB دی پری سپیس پکې دومره دی ورپسې لاندې ما سره هغه ټایپ یې هم ښایي ورپسې لاندې ما سره بل FE ډرایو دی 100 GB دی تقریبا او ورپسې راشي لاندې نو کولی شي ټول معلومات چک کړي که راشم ډسک ته راشي ګوره دلته ډسکرپشن لیکل شوی دی ورپسې بل چې دی میګنیفیکچر ګوره
سټانډرډ ډیسک ډرایو دی زما په کمپیوټر کې مطلب ایس ټي ډي ډرایو دی. موږ سره دا د کمپیوټر هارډ ډیسک چې په دا دوه ډوله راځي، یو ته وایي ایچ ډي ډي او بل ته وایي ایس ټي ډي. دا ایس ټي ډي چې تقریبا د ایچ ټي ډي څخه 5 ټایم فاسټر کار کوي، 15 ځلې دا ایچ ټي ډي زیات کار کوي. زما کمپیوټر اوس سو فاسټ کار کوي، فاسټر دی، دغه ډرایوونه فاسټ وي. زیاتره کمپیوټرو کې چې بای ډیفالټ راځي دا ایچ ډي ډي پکې، او دا چې دي سلو هارډ ډیسک دي. دا ایچ ډي ډي معنا هارډ ډیسک، او ایچ ډي ډي سولید سټیټ ډرایو ورته وایي. نو دا چې دي ارزان هم دي، دا ایچ ډي ډي چې کوم ډېر سلو هم کار کوي او چیپ دي، مطلب قیمت ډېر ارزانه دی، چیپ دي، قیمت ارزانه دی. خو دا چې دي مطلب ډېر قیمت یې موجود دی، فاسټ کار کوي او کمپیوټر پکې مطلب ډېر ښه په چټکۍ سره کار کوي. نو دلته تاسو کولی شئ چې زما په کمپیوټر کې مطلب کوم یو ډرایو لګېدلی، که دلته چېرته مطلب ایچ ډي ډي پکې نو دلته همغه مخفف درته لیکلي، نو کولی شئ دا هم پکې خپل چک کوئ. نو دلته تاسو سره ټول معلومات دي چې کولی شئ د رن کمانډ د لارې مختلف کمانډونه تاسو خلاصولی شئ. که زه راشم ورته ولیکم کالک ورته ولیکم نو کالکولیټر ما سره خلاص کړو، نو مختلف پروګرامونه مختلف شیان د دې ځینو څخه تاسو خلاصولی شئ. که زه راځم 3 ډاټا مې ورته ورکړل، ورته یم زه مطلب که ایکسپلورر خلاصوم، نو ګوره دا ځای به تا سره راخلاص کړي، به دې نه راشه ای ډرایو ته راځي، ډي ته راځي، ای ته راځي، چې هر یو ډرایو ته راځي. نو دې نه ته رن کمانډ لارې کولی شي هم راشي، نو ته کولی شئ چې مختلف کارونه دغه ځای څخه ترسره کړي. دې ځای نه موږ کولی شو چې یو فولډر هایډ کړو، هر څه کولی شو، هغه به را روانې ویډیوګانو کې کوو. نه خیره.